د نجونو دغه ډله وایي د زده کړو په خاطر د ورځې شاوخوا 10 کیلومتره پلی مزل کوي. که څه هم د هغوی کلی بلېلي مهترزي په کوټه کې د بلوچستان اعلی وزیر له دفتره شاوخوا 18 کیلومتره لرې دی، خو دغه نجونې وایي د کلي ښوونځی غیر فعاله دی، ځکه د هغوی په خبره بل کلي ته په زده کړو پسې په دوبي د سره لمر او په ژمي د یخ سختۍ ګالي. زموږ کلي کې سکول شته، آبادي نشته. موږ 15-16 کیلومتره موږ راستې باندې په پیدل ځو، په پیدل راځو. ډېره لیرې ده موږ ته، دا سکول موږ ته ډېر لیرې دی. زموږ کلي کې سکول شته، ټیچران نشته. زموږ سکول کې سکول شته، یو شی نشته. موږ په دغه هغه سکول لځو. زموږ په کلي کې سکول شته، په سکول کې نه ټیچران شته، نه سهولت شته، نه دارنګه ځای شته چې کوچنیان کښېني خپل پړایي وکړي. هېڅ سهولت هم نشته، نه ګیس، نه بجلی، نه اوبه، یو شی هم نشته. موږ په دا سخت ګرمۍ کې یوه ګنټې سفر کوو، موږ هغه سر پورې ځو. دغه نجونې وایي د خپل روښانه راتلونکي په خاطر هر ډول سختۍ ګالي، خو خپل کورونه د تعلیم له رڼا نه بې برخې کوي. موږ دا سختۍ په دې وړو چې زموږ د سکول څخه بیخي زیات شوق دی. موږ ډېر شوق لرو د سکولغه. موږ ډېرې تقریبا بیخي زیاتې نجونې د دا کلي غیو. موږ هغه کلي پورې په پښو ځو، په پښو راځو. موږ شوق لرو. موږ وایو چې موږ نن سکول وایو، موږ یو شی جوړ شو، سبا خپل کلي ته آبادي ورکړو، سبا خپل کلي ته ټیچرانې جوړ، موږ خپله ګټه وکړو، موږ د بل محتاجۍ نه سوړی. صرف د ګرمۍ کې چې موږ زور راځي، موږ پر سر هم ډېر درد سي، موږ ډېر ستړی یو، تیږی یو. د کوچني کوچني ماشومان ډېر ستړي، موږ له غټان لږ بیا برداشت کړو، ماشومان یې نشي برداشته، د دې لپاره لږ مدد ضرورت دی. د دې کلي ځوان سیاسي فعالان د خپل کلي د تړل سوي ښوونځي وضعیت راښکاره کوي. په دې ښوونځي کې د نجونو د زده کړو پر ځای هلکان لوبې کوي او د شپې پکې پسونه ساتل کیږي. د یاد کلي دغه ځوانان وایي هغوی هڅه کوي چې د نجونو دا یوازینی ښوونځی فعال کړي، خو په خبره یې د تعلیم ځایي چارواکو مایوسه کړي دي. موږ د دې سکول د خلاصولو لپاره ډېرې هلې ځلې کړې دي، درخواستونه مې ډایرکټر ته جمع کړي دي، خو له بده مرغه د دوی پر غوږو باندې هېڅ څه اثر نه دی ولیدلی. ایون انسپکشن ټیمان راسي دلته وګرځېږي، د هغه باوجود د دې په حواله سه د یو داسې قدم نه دی اخیستی چې سکول په خپل حالت کې رابهاله کړي. د کلی اوسیدونکي له حکومت غوښتنه کوي چې د یاد ښوونځي د تړلو په اړه د حقایقو پلټنه وکړي او د ښوونځي د سم دستي پرانستلو لپاره بیړني ګامونه واخلي. غوښتنې مې دا دي چې زموږ د کلي چې کوم دا سکول دی، دا دې په خپل حالت کې رابهاله کړي، چې کوم یو استادان دي هغه دې پنکچوله سي، او د هغه سره سره دا سکول دی رامډل کې چې د دې سکول انجونې و بل کلي ته په سره ګرمۍ کې او په سور یخ کې ولاړې نه سي او خپل په کلي کې زده کړې ترسره کړي. د بلوچستان د زده کړو وزیر راهیله دورانی په ایالت کې له زده کړو څخه د بې برخې ماشومانو شمېر 3.1 میلیون شي، چې لوی شمېر یې د نجونو دی. شنونکي لوی علت په ایالت کې د ښوونځیو تړل شي. دا چې دغه ښوونځي به کله فعاله کیږي هغه پوښتنه ده چې د ځواب په تمه یې د نجونو دغه ډله د جولای په دې سخته ګرمۍ کې د زده کړو پر لوري پلی مزل کوي. سالمین، خپلواک، امریکا، ژغ، کوټه.